والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، باب استحباب إعادة السلام على من تكرر لقاؤه على قرب بأن دخل ثم خرج ثم دخل في الحال أو حال بينهما شجرة ونحوهما. كتاب رياض الصالحين يوصل سلوردشتم نمبر باب دی په باره د دې کې چې سنت عمل دی بار بار سلام اچول کله چې ملاقات هغه په نږدې وخت کې هم هغه تکراریږي، یو سړی داخليږي یو ځای ته ننوځي بیا وځي بیا داخليږي نو بار بار به سلام اچي، یا دغه دو ملاقات کوونکو په منځ کې ونه یا د یو بل شی حایل واقع شي او دوباره بیرته ملاو شي نو بیا سلام اچول او تکرار د سلام کول دا سنت عمل دی. اول نمبر حدیث ته ابي هريره رضی الله عنه روایت ته په حدیث د مسیء الصلات کې داود حدیث ته هغه وی چې انه جاء فصلى، یقینا دغه سړی راغی او هغه منځ کو جمعه ته داخل شو منځ وکړو اول منځ کو. دا سړی چې دا خلاد بن رافع انصاری صحابي رضی الله عنه دا جمعه ته رانوتو او منځ وکړو، ثم جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه، به نبی صلی الله علیه وسلم خواته راغی او د الله پیغمبر باندې سلام واچو، منځ وکړو او د الله پیغمبر ته چې راغی نو سلام ور باندې واچو. فرد علیه السلام، نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته سلام جواب ورکو. فقال به ورته ویل ارجع فصلي فانك لم تصلي، تو واپس شلار شه منځ کا ځکه چې یقینا تا مونږ نه کړي. ګوره دا صحابي د جمعه ته داخل شو منځ ختم کو منځ وکړو، به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته راغی، د الله پیغمبر باندې سلام واچو، د الله پیغمبر د سلام جواب ورکو، مونږ کړه دې خو د الله پیغمبر ته به سوي لاړ شه مونږ کو تا مونږ نه کړي ځکه هغه دا مونږ زر زر کو. اطمینان په هر رکن کې، هر رکن د مانځ کې دا ګور رکن د مانځ دی نو هغه رکوع سجده قومه دا برابر نه کول. دا وګد حدیث ته نو فرجع فصلى، دا سړی دا صحابي به لاړو مونږ وکړو، ثم جاء بهراغه فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، د الله پیغمبر باندې سلام واچو، د الله پیغمبر به ورته سلام جواب ورکو. حتى فعل ذلك 3 مرات، تر دې چې دا سړی دا عمل 3 ځله کو، دا خپل مونږ 3 پیره وکړو، د الله پیغمبر تراغه سلام واچو، د الله پیغمبر د سلام جواب ورکو او ارزل به وته ویل چې ارجع فصلي فانك لم تصلي، واپس شدا مونږ دوباره وکړه چې تا مونږ نه کړي. به د الله پیغمبر ته د الله پیغمبر ماته د مونږ نه دی یاد، د الله پیغمبر ته به د مونږ مکمل هغه تفسیر وته وکړو او هغه ته مکمل مونږ وته وخورو. د باب سره تعلق د دې روایت دا دی. اوله خبره دا ده چې د باب نه بهر خبره دا ده چې په مانځ کې مخکې مونږ ویلا اطمینان طمأنینه دا ګو رکن د مانځ دی. مونږ ټک ټک باندې کول دا د سیده کې چې تا مونږ نه کړي، رکوع کې سیملا برابر نه کی، اطمینان ونه کی او دغه شانته د رکوع آغاز کارونه وي. د اطمینان په هر رکن کې دا پخپله دا رکن د مانځ دی. د باب سره تعلق د دې روایت دا دی. ګوره دې صحابي دا عمل مونږ اول سر کې وکړو، د الله پیغمبر دراغه سلام واچو، د الله پیغمبر سلام جواب ورکو، ورته ویل به چلاټ مونږ کا ځکه چې تا مونږ نه کړي، هغه به مونږ کو به برابر به سلام واچو، اول سلام به اکتفا نه کوله، دوباره به سلام واچو، د الله پیغمبر به جواب ورکو، به ته چلاټ مونږ کا تا مونږ نه کړي، مونږ ویو کو به برابر. وردا یو جمعه ته دا یو جمعه ته خو هغه لګه د الله پیغمبر د مجلس هلک پناه کیږي، هغه حایل واقع کیږي او هغه دوباره به سلام تازه کوي. یعنی معنی دا چې یعنی تکرار د ملاقاتونو چې وشي دغه شانته تکرار د سلام د اچولو د یو سنت عمل دی. بل په فائدہ به روایت کې دام دا چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم منګ او تاسو کې د الله دا طریقه پیدا کی. ګوره دا صحابي مونږ خطا کوي
یو غلط کار کوي مونږ خطا کوي خو د الله پیغمبر څومره په یعنې په ښایسته طریقې سره تعلیم ورته ورکوي څومره په نرمۍ طریقه باندې ورته تعلیم ورکوي دا د الله د پیغمبر هغه صلی الله علیه وسلم هغه اوچت اخلاق دي چې خپلو ملګرو صحابه کرامو سره به هغه کول دا بل روایت ته باب ختمیږي وعنه عن رسول الله صلی الله علیه وسلم قال دا روایت هم د ابو هريره زمو دی چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم روایت کې د الله پیغمبر فرمایلی دي اذا لقي احدكم اخاه فليسلم عليه کله چې یو کس په تاسو کې د خپل مؤمن مسلمان ورور سره ملاو شي نو سلام دې پې واچوي هر څوک چې په تاسو کې د یو مسلمان سره ملاو شي د الله پیغمبر فرمایي اول خبره به ستا د مسلمان سره په هغې باندې سلام اچول وي فإن حالت بینهما شجره که چېرته د هغې دواړو په منځ کې د هغې دواړو مؤمنانو په منځ کې یو پرده و حایل واقع شي یو ونه او جدار یا یو دیوال او حجر یا یو تیږه او ګټه ثم لقيه به ملاو شي دغه مؤمن مسلمان سره فليسلم عليه فالسلام دی واچي پاغي باندې یعنی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سدي کی ترغیب راکړي سلام د شی او شیز دی چې په دې باندې مؤمنانو مسلمانانو په منځ کې محبت عام کیږي په دې سره کینه او بغضونه ختميږي او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو سلام عام کړئ دومره زیات کې چې مسلمان باندې تاسو سلام واچو به ستاو د هغه په منځ کې یو غټه غوندي ګټه راشي چې هغه د تانه پناشي او ته د هغه نه پناشي دوباره به ته به لړ ملاو شي سلام به واچوي یا استادو د هغې په منځ کې روان استی یو دیوال منځ کې راغی ته د هغې نه پناه شو هغه د تا نه پناه شو لنډ بې ته میلاو شوئ زر بې ته میلاو شو بې سلام واچوئ دغه شان د بل شي او څیز راشي چې ستا د هغې په منځ کې یو پرده جوړه شي او بې سره میلاو شي بې سلام تاسو واچوئ یعنې ترغیب در سلام طرف ته چې سلامونه تاسو ډېر کې مؤمنانو مسلمانانو چې د هغې په وجه باندې ستاسو منځ کې محبتونه راځي او ستاسو نیکۍ دا په هغې باندې اوچتېږي الله دې په دې خبرو مو تاسو کو توفیق راکړي وصلی الله علی نبینا محمد